خبرونو سر ټکی. جواز صادرېدل، افغان بنسټونو سره راکړه ورکړه آزادېدل. د امریکا د مالی وزارت په افغانستان کې اقتصادي او سوداګریزو فعالیتونو د اسانتیا لپاره نوی جواز صادر کړ. شتمنۍ کنګل، د چین غوسه. چین له امریکا غواړي د افغانستان شتمنۍ د قید او شرط پرته آزاده کړي. ګاونډیانو راټولېدل، په افغانستان خبر راکېدل. قریشي وایي راتلونکې میاشت کې د چین په کوربتوب د افغانستان په تړاو خبرې کېږي. سلامونه، اوس هم پوره خبرونه. د امریکا د متحده ایالاتونو د مالی وزارت د بهرنیو پانګو د کنټرول ادارې په افغانستان کې سوداګریز او مالی معاملاتو ته د پراختیا ورکولو په موخه نوی جواز صادر کړ. په دغه جواز کې د افغانستان له حکومتي ادارو سره راکړه ورکړه هم شامل ده. د مالیې د وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي دي دغه جواز په دې هدف صادر شوی چې په نوي دولت باندې د امریکا بندیزونه د هغو معاملو او فعالیتونو مخه ونیسي چې د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو د رسولو لپاره ورته اړتیا ده او د دې ښکارندوی کوي چې امریکا د افغانستان له خلکو سره د مرستې لپاره له خصوصي سکتور، نړیوالو شریکانو او متحدینو او نړیوالو خیریه موسسو سره کار کوي، کار کولو ته هم ژمنه ده. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن هم د یوې اعلامې په خپرولو سره ویلي چې د امریکا د مالیې وزارت لخوا د تیرې ورځې صادر شوی جواز په افغانستان کې پراخو سوداګریزو فعالیتونو ته اسانتیا برابروي چې په ګټه به یې د افغانانو ته مرستې ورسیږي. بلینکن زیاته کړې ده چې په دغه جواز کې روښانه شوی چې مالی ادارې، نادولتي موسسې، نړیوالې موسسې او د خصوصي سکتور شرکتونه په طالبانو باندې د امریکا د بندیزونو په رعایتولو سره په بېلابېلو برخو کې معاملې او مالی فعالیتونه ترسره کولی شي. په دغو معاملو او مالی فعالیتونو کې خصوصي او سوداګریزه بانکوالي، د زیربناو پراختیا او ساتنه، تجارتي راکړه ورکړه، ترانسپورتي سیستمونه او همدارنګه د حفظ او مراقبت عملیات او مخابراتي او معلوماتو ته معاملې هم شامل دي. د چین بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د آزادېدو غوښتنه کړې ده. د چین بهرنیو چارو وزارت وایاند وایي چې امریکا باید افغانستان خلکو کنګل شوې شتمنۍ د قید او شرط پرته آزاده کړي او د هېواد ته هم ورکړي. د چین بهرنیو چارو وزارت د وایاند پر خبره امریکا د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ د آزادۍ ترڅنګ باید په افغانستان خلکو کې د امریکا مالی بندیزونو ته د زیان اوښتو تاوان هم ورکړي. بل لوري بیا د انګلیسي ورځپاڼې ګلوبل ټایمز هم د افغانستان د کنګل شوې شتمنۍ د آزادېدو په اړه باندې یو لیکه کمپاین په لاره اچولې دی. دا غوښتنه بیا د امریکا څخه شوې چې د افغانستان شتمنۍ باید آزاده کړل شي. د چین بهرنیو چارو وزارت وایي چې دا کمپاین کې غوښتنه بیا تیرو څلورو ویشت ساعتونو کې 200,000 څخه ډیری کسانو لاسلیک کړی او غواړي چې امریکا په خپله پریکړه کتنه وکړي، افغانستان ته کنګل شوې شتمنۍ آزاده کړي. د چین بهرنیو چارو وزارت پر خبره په افغانستان کې د امریکا شل کلن شتون سره بیا له 1,500 څخه ډیری کسان وژل شوي او 11 میلیونه افغانان بیا کډوال شوي چې زیان بعد امریکا پریکړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د ترهګرۍ ضد کمیټې په خپل تازه راپور کې خبرداری ورکړی چې د اسلامي دولت یادعش ډلې خطر پر خپل ځای دی او ګواکې دا ډله افغانستان کې د پراختیا په حال کې ده. د دې کمیټې اجرایوي ریاست سی ټي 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 په خپل دغه راپور کې چې د دغه سازمان امنیت شورا ته یې سپارلی ویلي اړتیا ده چې دغه ډله سوریه کې د دوی د مشر ابو ابراهیم الهاشمي القریشي تر وژل کېدو وروسته له نږدې وڅارل شي. القریشي روانه میاشت کې د سوریې د شمال ختیځ التامیه کلي کې د امریکا د کمانډو ځواکونو په ځانګړو عملیاتو پر مهال وژل شوی و. امریکایي چارواکو ویلي چې هغوی د دوی لخوا د نیول کېدو له ویرې چاودېدونکو توکو ته چاودنه وکړه او ځان یې د کورنۍ له نورو غړو سره یو ځای وواشه. د ملګرو ملتونو د ترهګرۍ ضد کمیټه افغانستان کې د داعش د پراختیا په تړاو دا خبرداری داسې مهال ورکوي چې د برېټانیا د کورنۍ استخباراتو د خدماتو مشر کن مکوله هم ویلي و چې افغانستان د ترهګرو په مرکز اوښتی دی. هغه ویلي دي دا شواهد لري چې ترهګرې ډلې په افغانستان کې سره راټولیږي او جذب شوي کسان ورسره د یو ځای کېدو لپاره وروان دي. خو د افغانستان دولت هر کله ویلي چې داعش ډله په افغانستان کې ګواښ نه دی او پر وړاندې باندې هم جدي مبارزه ترسره کیږي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي راتلونکې میاشت کې د افغانستان شپږ ګاونډیو هیوادونو په چین کې غونډه ترسره کوي او د افغانستان د وروستي اقتصادي او بشري وضعیت په تړاو
خبری کوي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی په اسلام آباد کې یو خبری غونډه کې ویلي چې د هغه روسي سیال سلګي راوروف به د مارچ په 1 د بیجنګ په کوربتوب په دغه دوه ورځنۍ غونډه کې ګډون وکړي. قریشي ویلي خبرې اترې به پر هغو لارو چارو تمرکز وکړي چې له بشري ناورین څخه د افغانانو د ژغورنې او په افغانستان کې د اقتصادي رکود مخه ونیول شي. قریشي خبرداری ورکړی که خدای مکړه په افغانستان کې اقتصادي کړکۍ چې رامنځته شي، نو عواقب به یې نه یوازې پر پاکستان بلکې پر نورو ګاونډیو هیوادونو او سیمه کې هم واوسي. د چین، ایران، پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان او ازبکستان په ګډون په افغانستان ګاونډیو هیوادونو ترمنځ دا درېیمه ناسته کېږي چې د افغانستان په تړاو باندې دوی سره راټولیږي. له دې سره په اوکراین د روسیې د پوځي برید سره په یو وخت کې بیا سیاسي شنونکي وایي چې د اوکراین ناورین د دې لامل شوی چې افغانستان د سیمې هیوادونو له محور څخه وغورځي. سیاسي شنونکي بیا وایي چې په اوکراین کې د روسیې او غرب مخامخ کېدل د دې لامل شوی چې د افغانستان نوی دولت په رسمیت سره ونه پیژندل شي. بلوري بیا د افغانستان ځینې ښاریان او همدارنګه افغان محصلین چې د پخواني دولت د سقوط نه وروسته هغه هیواد ته تللي ول د بې برخلیکۍ سره هم مخامخ دي. د افغانستان نوی دولت بیا په دې اړه باندې اندېښنه څرګنده کړې او ویلي چې سولې لارې باید هر څه مخ ته یوړل شي او باید اوکراین او روسیه پر خپل منځ کې سره جوړ شي، خو افغانستان په اوکراین کې د مرګ ژوبلو په تړاو باندې بیا اندېښمن دی. په افغانستان کې د اوکراین د کړکېچ د سیوري په اړه اندېښنې، داسې بحران چې بریښي د نړیوالې ټولنې پام تر بل هر څه زیات ځان ته اړولی دی. په افغانستان کې دا اندېښنې شته چې د اوکراین جګړه به د دې لامل شي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه د مرستندویانو له پامه وغورځول شي. هغه مرستو ته چې افغانستان تر بل هر وخت زیاته اړتیا لري. غرب با اعمال تحریم های طولانی مدت غربی ها به شدت مصروف خواهد شد و بدون شک از لحاظ سیاسی و اقتصادی ای بالا افغانستان تاثیرگذار خواهد بود که از لحاظ سیاسی افغانستان دیگر در محور سیاست خارجی ایالات متحده قرار نخواهد داشت و به جایش روسیه و چین قرار خواهد گرفت. و از لحاظ اقتصادی او کمک هایی که غرب در 20 سال به افغانستان سرازیر ساخت دیگه ترجیح میده به خاطر مقابله با روسیه و چین با اوکراین سرازیر بکنه. خو اسلامی امارات د دغه پوځي برید په وړاندې بې بریتوب اعلان کړی او پر دواړو لورو یې ټینګار کړی چې له داسې دریځونو نه ډډه وکړي چې جګړه لا پسې پراخه کړي. بنان در اینجا لازم است که حکومت این افغانستان و یا طالب ها طرف نشوند و برای تمام این کشورهای غلقاده تو دنیا و منطقه ثابت بسازند که افغانستان تهدید برای هیچ کشور نیست. پر اوکراین د روسیې یرغل په افغانستان کې د امریکا د 20 کلنې جګړې له پای ته رسېدو وروسته په نړۍ کې لومړۍ جګړه ده. په اوکراین کې د جګړې د پیلېدو سره ډېرو هیوادونو خپل ادبا ایستلی دي، خو د محصلینو او هغو کسانو په ګډون یو شمیر افغانان چې د حکومت له نسکورېدو وروسته یې په دې هیواد کې پناه غوښتي اوس به بې سرنوشتۍ کې پاتې دي. ما با کشور اوکراین رابط تجارتی نظامی داریم، ما در او کشور محصلین قبلی و فعلی داریم، همچنان بسیاری از افغانها در اوجه سرمایه گذاری کردن، تجارت میکنن و مهاجرین زیادی را داریم و همچنان مهاجرین بعد از سقوط جمهوریت که در اوجه منتظر به انتقال دیگر کشور اروپایی بودن با مشکلات زیاد روبرو خواهد شدن. یو شمیر شنونکي هم په دې باور دي چې د روسیې او اوکراین جګړه او په دې برخه کې د روسیې او لویدیځ ترمنځ کړکېچ به د نوي افغان حکومت په رسمیت پیژندل وځنډوي. دا هیله وه چې لږ تر لږه په راتلونکو څو میاشتو کې به نوی افغان حکومت د نړۍ د یو شمیر هیوادونو لخوا په رسمیت وپیژندل شي، خو اوس د افغانستان پر ځای اوکراین د نړیوالې ټولنې د پام وړ ګرځېدلی دی. ما فکر میکنم که روسیا بالا اوکراین حمله نمیکرد، در اینجا افغانستان در محراق توجه هنوز هم قرار داشت و کشورهای جهانی اول ناتو یک راه حل برای بنبست فعلی افغانستان میساخت. اسلامی امارات پر ښکېلو غاړو غږ کړی چې په اوکراین کې د میشتو افغان محصلینو او مسافرینو ژوند ته پام وکړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې پر ښکېلو خواوو غږ کړی چې پوځي خبرو ته دې کښېني.
د افغانستان نوی دولت وایي چې په کابل او همدارنګه ګاونډۍ ولایتونو کې بیا تصفیوي عملیات پیل شوي. د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد په یو خبر پاڼه کې ویلي چې دا عملیات بیا د دفاع، کورنۍ چارو وزارتونو، استخباراتو لوی ریاست په مرسته په لاره اچول شوي. مجاهد زیاتوي د دې عملیاتونو موخه بیا د شرورو عناصرو نیول، انسان تښتونکو او مجرمانو له منځه وړل دي. د دې عملیاتونو مشري بیا د ملي دفاع وزارت مرستیال ملا فاضل پر غاړه لري. د دې خبر پاڼې پر بنسټ په دې عملیاتونو کې بیا ملکي کسانو ته زیان نه رسیږي او پوره چمتووالی هم په دغه برخه کې نیول شوی دی. د حکومت ویاند وایي چې دا عملیاتونه بیا د کابل او نورو ولایتونو د ښاریانو د امنیت خوندي کېدو لپاره پر لاره اچول شوي دي. د اسلامي امارات رهبر ملا هیبت الله اخونزاده په یو فرمان کې بیا د حکومت بیلابیلو ځایونو ته شل تنه نوي کسان معرفي کړي دي. د دې فرمان پر بنسټ د څلورو ولایتونو لپاره والیان او همدارنګه مرستیال والیان او همدارنګه د امنیت قمندانان هم ټاکل شوي دي. په ورته وخت کې بیا ځینې سیاسي شنونکي وایي چې د شپږو میاشتو څخه وروسته تر اوسه پورې هم په دولتي بنسټونو کې ټاکنې یوازې د سرپرست حکومت پورې اړوند کسان ټاکل کیږي. ځینې نور سیاسي شنونکي او ښاریان له نوي دولت نه غواړي چې د کسانو په ګمارنه کې بیا وړتیاو ته لومړیتوب ورکړل شي. په دولتي پوستونو کې د اسلامي امارت د مشر لخوا نوي ګمارنې له اوږدې مودې وروسته د اسلامي امارت مشرتابه شل تنه په مهمو دولتي پوستونو ګمارلې دي. د اسلامي امارت د رهبر د فرمان له مخې د ننګرهار پخوانی والی محمد داوود مزمل د کورنیو چارو وزارت د لومړي مرستیال په توګه وټاکل شو. ګل محمد د ننګرهار د والی په توګه وټاکل شو. عبیدالله د پروان د والی په توګه، بریال د کاپیسا د والی په توګه، ندا محمد د کابل د والی په توګه، محمد عیسی آخوند د برېښنا شرکت د عمومي مدیر په توګه، عبدالخالق آخوند د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت د همغږۍ مرستیال په توګه، یو شمیر د بیلابیلو ولایتونو امنیه قمندانان او د مرستیال والی په توګه هم ټاکل شوي دي. یو شمیر کارپوهان وایي چې په افغانستان کې د حکومت پر شاملولو د نړیوال ټولنې له ټینګار سره سره اسلامي امارت په خپل نوي حکومت کې یو ځل بیا یوازې د اسلامي امارت غړي په دولتي پوستونو ټاکلي دي. جدید آمدن حکومت گرفتن بالای هر کس باور کرده نمیتونن. یکی میگد اگر ما پستای بلند دولتی را به دوش دیگه اقوام و دیگه مردمی که از اینا نبوده، اگر بر اونا بوده شاید کدام بدنامگی زیادتر به میان بیاد و طالبا شاید بدنام شود. طالبا به مو اساس کسایی را تعیین میکنند که از اعضای فامیلشان و از تیمشان و در کنارشان کسایی که بوده بالای از اونا اعتماد دارن، اونا را به این خاطر تعیین میکنند. امید که این روندشان تغییر کنه. په ورته وخت کې د هیواد یو شمیر اوسیدونکي وایي چې افغانستان له بیلابیلو قومونو څخه جوړ هیواد دی او اسلامي برات د ټولو قومونو، اشخاصو او لوستو کسانو په ټاکلو کې له سره غور وکړي. حالا یک چیز مهم است، چون در گذشته ما شاهد از این بودیم که هیچ گروه حاکم بیشتر از چند مدت دوام نیاورده، چون در افغانستان تنها یک قوم زندگی نمیکنه، متشکل از قوم‌های مختلف است. در این افغانستان از همگی خانه ما شما است، تنها از یک قوم و از یک زبان نیست. در این تاجیک هم حق داره، پشتون هم حق داره، هزاره هم حق داره، در این چقدر مردم زندگی میکنه همگی حق داره. اینو دمشه وقت گفتن که ما هم شمول میکنیم، حالا هم شمولش وجود نداره. دقت بعد اگر قومی سابق نامیده از قوم پشت هزاره ما، تاجک ما، پشتون، هزار برادر ما، بعد همه شمول اینه گفتمش که همه شمول بگرد مردم دفق است، بیچاره گیست امروز با چی حالت است. د اسلامي امارت له واکته رسېدو څخه څه باندې شپږ میاشتې تیریږي، خو هیڅ هیواد د افغانستان نوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. نړیوالې ټولنې په وار وار ټینګار کړی چې که اسلامي امارت په رسمیت پیژندل غواړي، باید په افغانستان کې یو ټول شموله حکومت رامنځته کړي، هغه مسله چې اسلامي امارت ظاهرا نه ده منلې. د کندهار سپین بولدک کې د افغانستان او پاکستان امنیتي ځواکونو ترمنځ د نښتې څخه وروسته نوي دولت ویلي چې د پاکستان امنیتي ځواکونو لومړی دغه نښته پیل کړې ده. د حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد بیا د دغه نښتې د کابه کېدو څخه هم خبرداری څخه خبر ورکړی او وایي چې دوی د پیښې د څېړنې لپاره په
وقت باندې ګامونه اخستري په کندهار کې سیمه ایز چارواکي بیا وایي چې په دې نښته کې بیا چې څو ګړۍ یې وخت ونیوه درې تنه افغانان وژل شوي 28 تنه نور ملکیان ژوبل شوي دي. د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ د سرحدي نښتو انځورونه دغه نښته چې د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې پیل شوه څو ساعته یې دوام وکړ. د ځایي خلکو لخوا اخیستل شوي دغه عکسونه ښیي چې د اسلامي امارت ځواکونه له پاکستان سره د پولې پر لور حرکت کوي. ویل کیږي چې د دغه نښتې علت د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا د پوستې جوړول و. د اسلامي امارت ویاند یوه سیمه ییزه ستونزه وبلله، خو پاکستاني سرحدي ساتونکي د جګړې په پیلولو تورن کړل. زبیولام مجاهد وایي نښته اوس تر کنټرول لاندې ده او دوی به په دې اړه پلټنه وکړي چې ولې رامنځته شوه. باید بگویم که فایر هم از طرف نیروهای پاکستانی اول صورت گرفته، بعدا طبعا برخورد خرد آمده که به سطح محلی است ولی کنترل شده. بلخوا په کندهار کې روغتیایي چارواکي وایي چې په دې نښته کې درې افغانان وژل شوي او 28 تنه نور ټپیان دي چې ډیری یې ملکي وګړي دي. دوه کسان شفخانې ته شهیدان راوړل شوي، یو کس په شفخانه کې بیا وروسته شهید شوی. ټول 28 ټپیان او درې شهیدان لرو. د سپین بولدک لارې ته څیرمه د ګڼې ګوڼې ځینې انځورونه دغه لاره له څو ورځو راهیسې د ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. ادای اخیر کشور پاکستان مبنی بر حملات از خاک افغانستان پیوست به این تنش‌ها دیده می شود. موضوع اسارکشی سیم خاردار و ادای مرتبط باید در هر دو کشور حضرای دیپلماتیک و دیالوگ حل گردد. کارپوهان وایي چې د اسلامي امارت د ځواکونو لخوا د پولو د اغزن سیم ړنګول د دواړو هیوادونو ترمنځ د کړکېچ لامل شوی دی. اختلاف مرزی بین افغانستان و پاکستان ریشه در تاریخ داره. هیچگاه مقامات سیاسی دو کشور نخواسته و یا نتوانسته که یک تصمیمی بر مبنای واقعیت‌های عینی اتخاذ بکنه. همواره همین موضوع سبب اختلاف و دوئیت و کشیدگی بین دو کشور همسایه شده است. د ډیورن کرښې په اوږدو کې وخت نا وخت د اماراتي ځواکونو او پاکستاني پولیساتو ترمنځ نښتې رامنځته کیږي. د بهرنیو چارو وزارت د ډیورن کرښې په اوږدو کې له پاکستان سره د وروستیو سرحدي تاوتریخوالي په تړاو ویلي له اسلام آباد سره به ډیپلوماټیکې خبرې وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستیالۍ دفتر په کندوز او تخار ولایتونو کې د واکسیناتورانو د وژل کېدو د څېړنې غوښتنه کړې ده. ملګرو ملتونو سازمان ویلي چې په کندوز او تخار ولایتونو کې د 8 تنو واکسین کوونکو د وژل کېدو څخه وروسته په دغه دوه ولایتونو کې د واکسین پلی کېدو بهیر هم ځنډول شوی دی. په کندوز او تخار ولایتونو کې د پولیو د واکسین د 8 کارکوونکو د وژل کېدو په اړه غبرګونونه. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی پلاوی دفتر یونوما په کندوز او تخار ولایتونو کې د واکسیناتورانو وژنه غندلی او ویلي دي چې په دواړو ولایتونو کې د پولیو ضد واکسین ځنډولی دی. دغه سازمان د دغه پیښې د عاملینو پر سزا ټینګار کوي او د دغو پیښو عاملینو ته د سزا ورکولو غوښتنه کوي. دا بیرحمانه تاوتریخوالی باید سمدستی ودرول شي او عاملین باید محاکمه شي. دا بریدونه د نړیوالو بشر دوستانه قوانینو څخه سرغړونه ده او موږ به د دا ډول پیښو په وړاندې چوپه خوله پاتې نه شو. تیره ورځ په کندوز او تخار ولایتونو کې د پولیو د واکسین د کمپاین اته کارکوونکي د نامعلومو وسلوالو لخوا په ډزو ووژل شول. په دوو ولایتونو کې د ډزو له امله څلور ښځې، یو ماشوم او درې نارینه وژل شوي دي. د سیل ازدای امنیتو یک حادثه رخ داد که هفت تن واکسیناتورا که به شمولشان چهار زن بودن و سه مرد اونها را ترور کردن. دیگه هر هفتشان کشته شدن.
چنین یک وقایعی قطعا برای ما نگران کننده است. کارمندان صحی معمولا برای مردم افغانستان، برای اطفال افغانستان کار میکنه. امیدواریم که امارت اسلامی افغانستان، نیروهای طالبان در امر گرفتاری کسایی که پشت قضیه وجود دارن، اقدام جدی و عملی داشته باشند. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت دغه پیښه غندلې او په هیواد کې د روغتیایي کارکوونکو د ژوند د خوندیتوب غوښتنه کوي. دولت سرطامه امارت اسلامي افغانستان یې عمل شدیدا محکوم نموده و برای شهدا جنت برین و برای خانوادهشان صبر جمیل استدعا می نماید و همچنان به خاطر امنیت، تامین امنیت بیشتر واکسیناتورهای ما فعلا کمپاین پولیو در ولایت کندوز و تخار موقتا متوقف شد. د کندوز سیمه ایز چارواکی وی د پیښې په تړاو یې دوه تنه نیولي او په اړه یې پلټنې روانې دي. دا لومړی ځل نه دی چې په هیواد کې پر واکسیناتورانو بریدونه کیږي. تیر کال هم په ننګرهار کې د پولیو واکسیناسیون نه کار کوونکي د ناپیژاندو وسلوالو لخوا وژل شوي وو. ترکمنستان سفیر بیا په افغانستان کې ټاپي پروژې د کار پیلېدو څخه خبر ورکړی دی. په کابل کې د ترکمنستان سفیر بیا د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو د پلاویو سره په لیدنه کې ولی چې تر راتلونکو څو ورځو پورې به د ټاپي پروژې کار پیل شي. په دغه دواړو لیدنو کې بیا د افغانستان په خاوره کې د ټاپي پروژې د امنیت بشپړ ټیکاو څخه هم خبرې شوي دي. په راتلونکو څو ورځو کې په افغانستان کې د ټاپي پروژې کار پیل. د ترکمنستان یو لوړ پولی پلاوی د افغانستان د کورنیو چارو او دفاع وزارتونو له استازو سره د لیدو لپاره کابل ته راغلی دی. د ترکمنستان پلاوی له امنیتي چارواکو سره وکتل او وی ویل چې په راتلونکو ورځو کې به د ټاپي پروژې عملي کار پیل شي. په دغو کتنو کې په افغانستان کې د ټاپي پروژې د امنیت د تامین پر څرنګوالي خبرې وشوې. موږ خوښ یو چې په څو ورځو کې به په افغانستان کې د ټاپي پروژه پیل شي او هیله لرو چې نوی افغان حکومت به د دې پروژې په پلي کولو کې فعاله ونډه واخلي او د امنیت په تامین کې به پوره همکاري وکړي. هیله کوم چې د دغه پروژې د امنیت په ساتنه کې هیڅ نوه کمی دوی احساس نه کړي او دغه پروژه باید په عملي بڼه د افغانستان نه تیر شي او د ده کار عملي شروع شي تر څو پورې دغه اقتصادي پانګه د افغانستان د ولس لپاره د سباون زیری لري. موږ خوښ یو چې په څو ورځو کې په افغانستان کې د ټاپي پروژه پیلېږي او هیله لرو چې نوی افغان حکومت به د دې پروژې په پلي کولو کې فعاله ونډه واخلي او د امنیت په تامین کې به پوره همکاري وکړي. افغان امنیتي چارواکو د ترکمنستان پلاوی ته ډاډ ورکړ چې په افغان خاوره کې به د ټاپي پروژې په پلي کولو کې له کومې ننګونې سره مخ نه شي. حرکت دادن پروژه های بزرگ منطقوی مثل تاپی، کاسا 1000 تاپ بر علاوه ازی که میتونه پروژه ها عواید خوبه به خزانه حکومت افغانستان واریز بکنه و زمینه کار و اشتغال به مردم افغانستان ایجاد بکنه، از طرف دیگه باعث ازی میشه که اعتبار افغانستان در سطح منطقه و جهان بلند بره. خون در رگهای اقتصاد حرکت میده و خصوص پروژه های بزرگ چون تاپی، چون مسینک، چون آجیگک و چون نفت گاز شمال میتونه که افغانستان ارتقا بده. ولی متوجه باشین که ما عمدتا نظر به شرایطی که داریم در افغانستان باید روی پروژه های متوسط و کوچک حرکت کنیم، به خاطر یک پروژه های بزرگ در خط آرمانی شده و تا او به کار به 3-4-5 سال در بر میگیره و او ما را خراب میکنه. بلخوا سیگار په خپل تازه راپور کې لیکلي چې افغانستان د ترکمنستان په ګډون له ګاونډیو هیوادونو څخه د 80% برېښنا او نفتي توکو د واردولو لپاره هر کال 260 میلیونه ډالر اخلي. اوس هم له هیواد څخه بهر پر اوکراین د روسیې د برید د دویمې ورځې په پای کې د امریکا سپینې ماڼۍ اعلان وکړ چې پلان لري د روسیې پر ولسمشر ولادیمیر پوتین او د بهرنیو چارو پر وزیر سرګی لاوروف له اروپایي ټولنې او برتانیا سره یو ځای بندیزونه ولګوي. د سپینې ماڼۍ ویاندې جین ساکي خبریالانو ته وویل امریکا به د خپلو اروپایي متحدینو له پریکړې سره سم پر پوتین، لاوروف او د روسیې د ملي امنیت د ټیم پر نورو غړو بندیزونه ولګوي.
په داسې حال کې چې بریتانیا او اروپایي ټولنه به د پوتین او لاوروف شتمنۍ کنګل کړي، خو اغلی ساکی خبریالانو ته وویل چې د امریکا په بندیزونو کې به سفر بندیز هم شامل وي. اغلی ساکی وویل په دې اړه به نور معلومات وروسته خپاره شي. روسیې د پنجشنبې سهار وختي پر اوکراین د کروز او بالستیکو توغندیو په مرسته هوایي ډګرونه او پوځي بنسټونه په نښه کړل او د هوا او سمندر له لارې پر دغه هیواد برید پیل کړ. دا اوکراین د دفاع وزارت د دې هیواد د پلازمینې کیف د دفاع لپاره د زرګونه کسانو درنو وسلو د چمتو کېدو خبر ورکوي. د راپورونو له مخې تیره شپه د کیف د شمال لویدیز په ځینو برخو کې جګړه روانه وه. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکي ویلي د روسیې پوځ د یرغل پر مهال ملکي وګړي په نښه کوي. مسکو دا ادعا رد کړې ده. بلخوا روسیې ادعا کوي چې د کیف په شمال لویدیز کې هوستومیل هوایي اډه یې نیولې ده. خو اوس هم د لوبو لډکره د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې په دوهمه یو ورځنۍ لوبه کې له بنګلادیش څخه ماتې وخوړه. لوبه لومړی د بنګلادیش لوبډلې لخوا د بیټینګ په انتخاب سره پیل شوه چې په ټاکلو 50 اورونو کې د څلورو لوبغاړو په سوځېدو سره افغان لوبډلې ته 301 منډې هدف وټاکه، چې پر وړاندې افغان لوبډلې ونه شو کولی چې ټاکل شوی هدف پوره کړي او په دې لوبه کې ماتې وخوړه. افغانستان په لومړۍ لوبه کې هم له یادې لوبډلې ماتې خوړلې وه. دا دواړو لوبډلو دریمه سیالۍ به د روانې میلادي میاشتې په 28مه ترسره شي. په کابل کې د بالینګ سیالیو یوه لړۍ ترسره شوه. دا سیالۍ په دریو پړاوونو کې د 22 لوبغاړو په شتون کې د یوې ورځې لپاره د بالینګ پارک په کوربتوب ترسره شوه. د دې سیالیو موخه په هیواد کې د همدې لوبې د بیا پیل لپاره چمتووالی دی. د انګلستان غورلیک په شلمه اونۍ کې پاتې یوه لوبه تېره شپه ترسره شوه. ارسنال په خپل کور لوبغالي کې د 2-1 سره وولفر همټون ته ماتې ورکړه. د لندن توپوهونکي له دې ګټې سره 45 نمرې واخیستې او په لیګ کې 5م ځای لري. وولفر همټون هم د 40 نمرو په ترلاسه کولو سره په لیګ کې 1م دی. د لیګ د لوبو په دوام به نن شپه د 28مې اونۍ په لوبو کې د یوې لوبې په ترسره کولو سره پیل شي. ساوت همټون نورویچ سیټي په مخ کې لري. د انګلستان د فوټبال غوره لیګ د جدول په درجه بندۍ کې منچستر سیټي د 3 نمرو په لرلو سره د لیګ په سر کې ځای لري. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه هم همدې سره پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه.